د افغانستان اسلامي امارت د نوي سرپرستې کابینې تر ټاکل کېدو وروسته د کابینې له سرپرست رئیس یا لومړي وزیر ملا محمد حسن اخوند سره د الجزیرې د څانګې یو خبریال لنډه مرکه. نور جزئیات را سره په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ټول ملت او عام مسلمانانو ته د نړۍ زموږ دا پیغام دی چې د افغانستان اسلامي امارت چې په افغانستان کې مسلط شو د الله جل جلاله په نصرت سره دا یو داسې امارت دی چې د افغانستان د خلکو دپاره او د ټولې نړۍ د مسلمانانو دپاره د امنیت، سوکالۍ، خوشحالۍ یو لویه ذریعه ده. دا ځکه چې دغه د دې مسلمانانو مسلط کېدل په دې ملک کې دغه ټولې ناخوالې وو، دا ټولې بدبینۍ وو، دا قتل و وژلو، فشتارو، یو د بله بېعزته کول، الحمدلله ټوله پای ته ورسېدل. او الله جل جلاله لره دې حمد وي په دغه امتحان کې چې دا امارت مسؤلین ورسره مخامخ شول، الله کامیابه کړل. او کوم خپل مخالفین چې 20 کاله دغه د امارت مجاهدین په سختو مشکلاتو، کړاوونو، په سختو تعذیبونو کې اچولي وه، دې ټولو ته یې عفو وکړه. د دې څه دا ښکاره کېږي چې دا یو داسې مهربانه او داسې پر خپل ملت باندې شفقت کوونکی امارت تحریک دی. ګوره دا داسې امارت دی، هېڅ شخص څوک دا نه ثابتولی چې د یو چا څخه انتقام اخیستی وي. که نه داسې حالاتو کې چې دا انقلابي حالات وي د یو چا انتقام اخیستل په دغسې حالات خو بیخي اسانه طریقه ده و اسانه وسیله ده و هېڅوک هم دا نشي ثابتولی چې دا امارت یو څوک د سابقه ګناهونو په خاطر یا په قتل رسولی یا جبندي کړي. نو دا باید ټول مسلمانان خصوص د افغانستان خلک مطمئن اوسېږي چې موږ د دوی دپاره د خوشحالۍ او امنیت او اسلامي او شرعي نظام د حاکمیت غوښتونکي یو، په دغه کې به ټوله سره همکار یو. الله دې دوی او موږ ته ټولو ته توفیق راکړي چې د الله جل جلاله د دې مبارک مقدس نظام حفاظت او ساتنه وکړي. تېره جمعه چې کله وروستی امریکایي سرتېری له افغانستان نه ووته، تاسو خبر واورېده، څه احساس هم وکړ؟ نو احساس خو دا دومره خوشحالي ده چې دا 20 کاله چې دا مجاهدینو قربانۍ ورکړې وې، دا یو هدف پیدا و چې د افغانستان څخه د دې کفارو، د دې بدبختانو کمبله ټوله شي. نو دا هدف چې د مسلمانانو ته سره سو در دې بله لویه عظیمه خوشحالي خو نو بله نه متصورېږي. ځینې مخالفین وتلي دي، تاجکستان ته تللي دي، ازبکستان ته تللي دي، امارت خو عفو اعلان کړې ده. ستاسو هغوی ته څه پیغام دی؟ هغو ته دا پیغام دی چې باید په ډېر اطمینان او آرامۍ سره خپل ملک سره ستانه شي، خپل په ملک خدمت وکړي. او دغه چې د خارج څخه دوی ته داسې یو دعوت ورکول کېږي یا پر امارت باندې تورونه لګول کېږي چې دا امارت مجاهدین به د دوی څخه انتقام واخلي، بیروي. نو دغه خو ښکاره خبره ده چې ټوله دنیا په دا ورته معلومه ده چې امارت انتقام اخیستونکی نه دی کوای. نو خو د یو چا سره به دغسې عمل کړی وای. نو دوی دپاره دا یو ښه ثبوت دی چې باید موږ خپل ملک سره چې په خپل ملک کې ښه د خوشحالۍ ژوند د سره څه پیل کړي. کور ودان خیر اوسي. الله دې ورسره